بسم الله الرحمن الرحيم شورو کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون یقیناً چی کامیابی مندلی دا هاگا ایمان راولن کو خلقو چی پخپل منس کی عجزی کوی دا لغویاتو نا لریوسی دا زکاة پا طریقہ باندی عمل کون کی وی والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون دخپل شرم زینو حفاظت کوي سوا دخپل خزنا او دهاغ زنانونا چهغوی ددی پا قبضه کی وی زکه چه پا هغوی باندی پا محفوظ نسا تلو کی هغوی د ملامتیا قابل ندی البته سوک چه داغین علاوه نور سو غاری نه هغوی زیاتی کون کی دی والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذین هم على صلواتهم يحافظون دخپلو امانتونو او دخپلو وادو لحاظ ساتی او دخپلو منزون حفاظت کوي اولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون دا هاغا وارثان دي چې په میراث کې با جنت فردوس اخلي او په هغه کې با هميشه اوسي ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين مونږ انسان د خاوري د ست نه جوړ کړو بیا مو هغه په یو محفوظ ځای کې د نطفې په ساسکي کې بدل کړو بیا مو دغه ساسکي لا د وینې د ټوټې شکل ورکړو بیا مو د وینې د ټوټې نه د غوښې پټې جوړ کړو بیا مو د پټې نه هډوکي جوړ کړل بیا مو هډوکو ته غوښه ور واغوستله بیا مو ترې یو بل مخلوق تیار کړو بس دیر برکت والا دے اللہ د ټولو کاریګرانو نه ښه کاریګر ثم انکم بعد ذلك لمیتون ثم انکم یوم القیامه تبعثون بیا د دین رستبا تاسو ضرور مړی بیا د قیامت په ورځ یقینا چې تاسو را پاسول کېږئ ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين او استاسو د پاسمو وو لاری جوړ کړي د پیدا کولو د کارنا مونږ سو نا بلد نو وانزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض
وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ او دا اسمان نمو ٹک دا حساب مطابق پا یو خاص مقدار کی اوبو نازل کرے او هغه مو پزمکه کی ودر ولے او مونږه چې هغه په کومه طریقه غایبول غواړو نو غایبولې شو فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين بیاد دیو بو پزریا منگستاسو دپارا دکجورو او دانگورو باغونو پیدا کرل ستاسو دپارا پدے باغونو کی دیر خوندناکی میوی دی او دغ باغونو نا تاسو روزی حاصل وائے او هاغه ونه هم مونږه پیدا کړله چې هغه د تور سینا نه راوځي چې د ځان سره تیل را زرغونوي او د خوړونکو د پاره انګولې هم و ان لکم فی الانعام لعبره نسقیکم مما فی بطونها ولکم فیها منافع کثیره ومنها تاکلون وعليها وعلى الفلك تحملون او حقیقت دا دے چستاسو دا پارا پساروو کی هم یو سبق دے داغوی پا خیٹو کی چسدی داغین یو سیز منگا پتاسو باندیس کوو او ستاسو دا پارا پاغوی کی نوری هم دیر فائدے دی حغا تاسو خورے او پاغوی باندی او پکشتو باندی سورلے هم درکڑی کی گی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ مونگا نو علیہ السلام داغو قوم تولیگو هغو اوائل اے زما دا قوم خلقو دا اللہ بندگی کوائے داغن بغیر ستاسو دا پارا بل حسوک معبود نشتا فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين دا هغو دا قوم کمو سردارانو چی دا منلو نا انکارو کلو هغوی اوائل چی دا سڑے نور حس نده خو یو بشر ده ستاسو غوندی د دو غرز داده چی پتاسو باندی برتری حاصل کری اللہ که رالے گل غختل نو فرختے بای رالے گلی وی دا خبر خو مونگا دا پلار نکو پا وقتونو کی اڑو اوری دلی نوا چی دا بشر نا پیغامبر جوڑی گی حس ندی بس پدے سڑی لگ شان لیون توب راغلے دے سلگ مدور تا نور انتظار اکڑے شاید چی خلاش اتری قال رب انصرنی بما کذبون نو علیہ السلام اویل اے ربا دے خلکو چی ما تا دروغ جن ویلی دی نو پدے باندی است زما امداد اکڑا فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفاردت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك
وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. مونگا ورتا وحی اکڑا چی زمونگا پا نگرانے کی او زمونگا دا وحی مطابق کشتے تیار اکڑا بیا چی کلا زمونگا وحی راشی او حاغا تنور راو خود کی گی نو دا هر قسم ساروونا یو یو جوڑا پا دی که دا زان سر سوار اکڑا او خپل اہل و ایال هم دا زان سر اکڑا سوا دا حاغ خلکونا چی دا غوی خلاف مخ کی فیصلہ شوی دا او دا ظالمانو پا معاملہ کی ما تا حسم وایا بے شکا هغوی اس دوبے دن کی دی. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَن مَعَكَ عَلَى الْفُلْكِ فَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وَقُلْ رَبِّ أَنْزِلْنِي مُنْزَلًا مُبَارَكًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنْزِلِينَ. بیا چې کله ته د خپلو ملګرو سره په کشتۍ کې سور شې نو ووایه چې شکر دی د هغه الله چې د ظالم قوم نه یې مونږ خلاص کړو او ووایه اے پروردګاره ما په برکتی ځای کې کوس کړه او ته بهترین ځای ورکوونکی یې. ان فی ذلک لآیات و ان کنا لمبتلین. بشکا پدې قصه کې ډېرې نخې دي او ازمه خومونګه خامخا کوو. ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. داغوی نو رستو مونږ د یو بل دور قوم راوچت کړو بیا مو داغوی د قوم یو رسول پاغوی کې اولیګو او هغوی لې دعوت ورکړو چې د الله بندگی کوي ستاسو د پاره داغنه سیوا بل معبود نشتا. آیا تاسو یې رېګینا؟ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. داغو دا قوم کمو سردارانو چی دا منلو نا انکارو کرو او دا آخرت پیشی دروغ اگنلا او چی منگا ورلا دا دنیا پا جون کی دا خوشالای سامان ور کرده وو هاگوی اوه دا سڑے نور حسن دے بس یو بشر دے ستاسو قندی سچ تاسو خورای حقا دے خوری او سچ تاسو سکای حقا دیس کی اس که چری تاسو دا خپل زان قندی دا یو بشر اطاعت قبول کرو نو تاسو پا نقصان کشوائی دے تاسو تا وائی چی کل تاسو مرشای او خاوری شای او دادو کو یوا پنجر پاتی شای نو بیا با تاسو دا قبرون نا رائستلے کے گئے. هیہات هیہات لما توعدون. لری دا او بالکل لری دا دا وادا چی کم تاسو سرکی گی. ان هی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا و ما نحن بمبعوثین. جون بل نشتا بس ام داد دنیا جون دے ہم دلتا زمونگا مر او جون دے او مونگ با ہرگز نرا پاسا ولی کیگو. ان هو الا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. دا سړی د الله په نوم خالص دروغ جوړوي
او مونگا هیس کل ددو منن کی نیو. قال رب انصرني بما كذبون. رسول اوائل پروردگارا دے خلقو جز دروغ جن اگرلم نو پدے اس تزم آمدت اکڑا. قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. فجواب کی ورتا اللہ فرمائل نزدے دے ہاغا وقت چی دوی با پخپلو عملونو خپیمان شی اخیر دا چی ٹک ٹک دا حق مطابق یو لوی غوغا پا ہاغوی راغلا او مونگا دا سیلابی خسنو پشان ہاغوی اغر زول لری دیوی ظالم قوم. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. بیا مونگا دا هغوی نو رستو نور قومنا راوچت کرل یو قوم نه د خپل وقت نه مخکې ختم شو او نه د خپل وقت نه رستو پاتې شو. ثم ارسلنا رسلنا تترا كلما جاء امه رسولها كذبوه فاتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم احاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. بیا مونږ خپل رسولان پرلی پسې راولېګل کم قوم ته چې داغوی رسول راغې نو هغه هغوی دروغجن وګڼو او مونږه قومونه پرلی پسې هلاک کول ان تر دې پورې چې داغوی نمو بس قصې جوړې کړې. لعنت دیوی پا هغه خلکو چې ایمان نه راوړي. ثم ارسلنا موسى واخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين الى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. بیا مونږه موسى علیہ السلام او داغ ورور هارون علیہ السلام د خپل نخو او سرګند سند سره فرعون او داغو د سلطنت واکدارانو ته ولېګل خو هغوی تکبر وکړو او ځان ډېر غټو ګڼو. فقالوا انؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ویل آیا مونگا د خپل ځان غوندي په دوو سړو باندې ایمان راوړو او سړی هم هغه چې د هغوی قوم زمونږ حکم منونکي غلامان دي نو هغوی هغه دواړه دروغجن وګڼل او په هلاکېدونکو خلکو کې شامل شول. ولقد آتینا موسی الکتاب لعلهم یهتدون. او موسی علیه السلام له مونږه کتاب ورکړو د پاره د دې چې خلک ترې راهنمایي حاصله کړي. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. أو مونگا دا مريم زوي أو داغو مور يو نخا جوڑکڑا أو هغوي لمو پا يو لور زيكي پنا ورکڑا چې د اطمینان ځای وو او چینې پکې جاری وې. یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم. اے پیغمبرانو خورای پاک سیزونا او عمل کوای نیک تاسو چې څه کوای زه په هغې ښه عالم یم. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ. او ستاسو امت یو امت دے او زستاسو رب یم نو خاص زمانه یرا کوئے. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ
بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين. لیکن رستو بیا خلکو خپل دین په خپلو کې ټوټه ټوټه کړو د هرې ډلې سره چې سدي پاغ کې هغوی خوشاله دي خدنو پرېږ د دوی چې ډوب وي په خپل غفلت کې د یو خاص وخت پوري. ايحسبون انما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. آیا د دوی دا خیال دی چې مونږ په مال او په اولاد سره د دوی کم امداد کوو دا ګینه مونږ دوی ته په خیر رسولو کې کوشش کوو؟ نه بلکه په اصل معاملہ دوی پوهیږي نه. ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون والذين هم بايات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون. په حقیقت کې چې کم خلک د خپل پروردگار د یری نه په یره یره ژوند تیروي او د خپل رب په آیاتونو ایمان راوړي او د خپل رب سره بل هیڅوک نه شریکوي. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انهم الی ربهم راجعون. او چې دا غوی حال دا دے چې ورکوي هغه څه چې ورکوي او زړونه د دې خیال د وجې نه رپیږي چې مونږ به خپل رب ته واپس کیږو. اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون ولا نکلف نفسا الا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. نهم هغوی نیکو طرف تمنډي وهون کی دي او د هر چانه مخ کی هغه ته ځان رسون کی دي. مونږ چاته داغ د وسن زیات تکلیف نه ورکو او زمونږ سره یو کتاب دی چې د هر چا حال ټیک ټیک خای او په خلکو باندې با ظلم په هیڅ حال کې نکیږي. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. لیکن دا خلق د دې معاملې نه خبر دي او د دوی عملونه هم د هغه طریقې نه کوم چې بره بیان شوی دا مختلف دي. دوی به دا خپل عملونه کوي ان تر دې پورې چې کله مونږه د هغوی عیاشیان خلق په هغه عذاب کې راونیسو بیا به هغوی رمباړې شروع کړي. اس بند کړ خپل شور او فریاد زمونږ د طرف نه تاسو ته اوس هیڅ مدد نه میلاویږي. قد كانت آیاتی تتلا علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکصون مستکبرین به سامرا تهجرون. چې زمونږه آیاتونه به تاسو ته اورولې کېدل نو تاسو به د رسول د آواز د اورېدو سره واپس په شا تښتېدلی. په خپل غرور کې به مو هغه هډو په خاطر کې نه راوستلو. په خپلو چوپالونو کې به مو په هغه پورې د خندا خبرې کولې او بکواس به مو کولو. افلم یدبروا القول ام جاءهم ما لم یأت آباءهم الاولین ام لم یعرفوا رسولهم فهم له منکرون ام یقولون به جنة بل جاءهم
بالحق وأكثرهم للحق كارهون. نو آیا دے خلقو چرتا پا دے کلام باندے غور ندے کرے یا ورتا هغه سے دا سے خبر راوری دا چی هغه د دوی اولنو پلرونو نکنو تا چرتا را غلی نوا یا دوی د خپل رسول نه هډو واقف نه وو چې ګنې د ناشناوالي په وجه داغنه تریږي یا دوی د دې خبرې قائل دي چې هغه لیونې دي نه بلکې هغه حق راوړی دی او د دوی د اکثر خلکو حق فق نه دي. ولو اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والارض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. او حق چری د دوی په خواهشات پسې تللې نو د ځمکې او د اسمان او د دې د ټولې آبادۍ نظام به ګډوډ شوی وي نه بلکې مونږه د هغوی خپل ذکر هغوی ته راوړی دی او هغوی د خپل ذکر نه مخاړوي. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. آيات دا دوين سغواري تالا چه خبال رب سدر کري دي هغا دير بهتر دي او هغا بهترين روزي ور كون كي دي. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ. تو خو هغوی نیغ لاری ترابلے خو بے شکا کم خلق چی آخرت نمانی هغوی دا نیغ لاری نا پڑڑت للغواری. وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. کومنگا پا دوی رحم اکلو او پا کم تکلیف کچی نن سبا دوی مبتلا دی هغتری لری کلو نو دوی با پا خپل سرکشی کی دنی غلاری نا بلکل دیر لری لارشی. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. د دوی خو دا حال دی چې مونږ دوی په تکلیف کې اخته کړل بیا هم دوی خپل رب ته راټیټ نشو او نه عاجزی اختیاروي. حتى اذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. البتا چې کله خبره دې حد ته ورسي چې مونږه په دوی د سخت عذاب دروازه ور پرانزو نو فورن به تو وینې چې په دې حالت کې دوی د هر خیر نه نا امید دي. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. هاهم الله دي چه تاسو لئي دا اوريدلو او دلیدلو طاقتونا در کرل او دا سوچ کولو دا پارای زلونا در کرل خو تاسو کم شکر گزارئي. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. هم هغو تاسو پز مکه کی خوارو کرائے او هم هغو تب تاسو ورغنڈے گئے. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. جوند او مرد هم هغور کوي د شپې او د ورځې گردش داغو په قبضه کې دی آیا ستاسو په عقل کې دا خبره ناراضي. بل قالوا مثل ما قال الاولون. لیکن دا خلق هاغه سوای چې د دوی نه وړاندې نو مشرانو ویلی دي. قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ائنا لمبعوثون. دوی وای آیا کله چې مونږه مړو شو او خاورې شو او د اډوکو پنجره پاتې شو نو ګنې بیا به ژوندي را پاسولی شو. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا
قبل إن هذا إلا أساطير الأولين مونگا هم داوا دي دير يوري دلي دي او زمونگا ناولان دي زمونگا پلار نکنو هم اوري دلي دي دا حسي زلي قسي دي قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون دوی ته وایا کچری تاسو په هیګه نو وایي چې دا زمکا او د دې دا ټول آبادی د چا دا دوی به ضرور وایي چې د الله دا نو ورته وایا چې بیا عبرت ولی نازل وای قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون دا دوينة تا پوسوكلا دا وو اسمانونو او دا لوي عرش مالك سوك دي دوی با ضرور وايي چه الله ورطا وايا نو بيا تاسو يري گئي ولنا قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون دوی تا اوایا کچری تاسو پوهے گئے نو اوایا چی پا هر سیز اقتدار دچا دے او هغه سوک دے چی پناه ورکوی او داغو پا مقابلہ کی بل سوک چالا پناه نشی ورکولے دوی به ضرور وایی چی دا خبر خو دا اللہ دا پارا دا ور تو اوایا چی بیا تاسو سنگ دوکا کی گئے بل اتیناهم بالحق وانهم لکاذبون حق چی سدے هغه مونگا دا دوی مخی تراوڑے دے او حس شک نشتا چی دا خلق دروغ جن دی ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون الله هیڅ خپل اولاد نه دی جوړ کړي او بل خدای دا سره نشتا کدا سی وی نو هر خدای با خپل مخلوق ځان لب بیل کړي وی او بیا با هغه په یو بل حمله کوله پاک دی الله دا هغه خبرونه کمی چې دا خلق جوړوي هغه پپټا او پخکار عالم دی هغه ډیر اوچت دی د هغه شرک نه کم چې دا خلق بیانوي قل رب اما ترینی ما یوعدون رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کوا چی اے پروردگارا دا کم عذاب نہ چی دوی یرولی کی گی حق چری تی زما پا موجود گئی کراولے نو اے زما ربا ما پا دے ظالمانو کی مشا ملوا وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ او حقیقت دادے چی مونگا ستا پاولان دی داغا سیز دراوڑلو پورا قدرت لرو دا کم سیز نچی مونگا دوی یروو ادفع باللتی هی احسن السیئة نحن اعلم بما یصفون وقل رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدی پہاغ طریقہ دفع کوا کما چی در طول نہ بہتر وی دوی چی کمی خبری ستا پا حق لجوڑوی حقا موتا خمالومی دی او دعا کوا چی اے پروردگارا زد شیطانانو دا لمسننا پتا پوری پنا غوارم بلکہ زما ربا زخو دا دین هم پتا پوری پنا غوارم چا غوی زما خوال نزدی راشی
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون داخلك دخبلو عملوننا نواپس کیگی انتر دے پوری چکل پا دوی کی چالا مرگ راشی نو اوبوائی چی اے زما ربا ما هاگ دنیا تا واپسو لے گا کم چی ما پریخو دیدا او دل تتری راغ لیم امید دے چی اس با نیک عمل کوم هرگز نا دا خو بس حسی و خبر دا چی دے کوی اس دا دے طول امرو خلکو نو رستو یو برزخ دے دا دویم جون دا ورزی پوری فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ بیا چه سو وقت سور پوک و حلیشی نو نبا دا دوی خپل ولی پاتی وی او نبا دوی دا یو بل تپوس کوی فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ پاها وقت کی چی دچا تلی درنیوی هغوی با کامیاب وی وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ او چی دا چا تلیس پکیوی نو دابا هغا خلقوی چی هغوی خپل زان پا خپل پا نقصان کی واچوو هغوی با پا دوزخ کی همیشه اوسی تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ور با ده غوی ده مخونو سرمانی ستی او داری بای بهر تراوزی الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بها تکذبون قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا وکننا قوما ضالین آیا تاسو هغه خلق نه چې زما آیاتونو بدرت اورولې کېدل نو تاسو به هغه دروغ ګڼل هغه بوای ای زمونږ ربا مونږ خپل بدبختی راګیر کړی وو مونږ واقعي بیلاری خلق وو ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون اے پروردگارا اس مونږ د دې زین اوباسا کو بیا مو داسې قصور وکړو نو مونږ به ظالمان یو قال اخسئوا فيها ولا تكلمون الله به جواب ورکړي لری شي زما د مخینا پراتو اوسې پدی کی او زما سره خبرې مکوای انه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون تاسو هم هاغه خلق یی چې زما سبندگانو با کله ویل چې ای زمونږ پروردگارا مونږه ایمان راوړو مونږ ته معافی وکړه ته د هر چا نه زیات رحم کوونکی یې نو تاسو با هغوی پورې ټوکې شروع کړې ان تر دې پورې چې دا هغوی زد درنه زه هم هیر کړی وم او تاسو په هغوی پورې خنداګانی کولې انی جزیتهم اليوم بما صبروا انهم هم الفائزون
نن ما هغويلا دهاغ صبر بدلا دا ورکڑا چاوي کامیاب دي. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. بياب الله داغوي نتپو سکلی وائے کنا تاسو پزمک کی سمر کلونا پاتی وائے هغوی با اوائی یو ورز یا دو ورز سه حسا مونگ حل تا اوسی دلیو دشمار کون کو نتپو سکلا. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. الله بأوائي لغمو دو سيدلية كنا افسوس کتاسو پہاغ وقت کی پوہی دلی وے آیا ستاسو دا خیال وو چی مونگا تاسو فضل پیدا کری آئے او تاسو با زمون طرف تا واپس نراز آئے. فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الكریم. بس دیر اچت دے اللہ چی حقیقی بادشاہ دے داغن سیوا بل خدای نشتا هغه د بزرگ عرش مالک دی. ومن يدع مع الله الها اخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه انه لا يفلح الكافرون. او څوک چې د الله سره بل معبود ته आवाज کوي چې داغه د پاره ور سره هیڅ دلیل نشتا نو داغه حساب داغه د رب سره دی دا سي کافران هیڅ کله خلاصې نشي موندلې. وقل رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اے نبی صلی الله علیه وسلم او آیا اے زما ربا معافی وکړه او رحم وکړه او تد طول رحم كون كنا خر رحيم يه.